ګران ریدون خو بیا هم ستړي مشه خو تکي سره تاسو دی ولس له اړخه خبرې وکړي چې ولس تقریبا هم ملامت ده هم تډیر حد پورې مجبور ده دقیقا سیمه ایز چارواکو په اړه هم ویل کېږي چې دوی ډېر کمزور دي کمزور مدیریت دي سبب شوی چې درې نیم کاله کېږي چې د ولسوالۍ ولایت له محاصرې څخه نه خلاصېږي خو بیا مرکزي سیمه ایز اداره وایي چې نه هلته زموږ د ځواکونو شمیر ډېر کم ده او برعکس بیا د طالبانو او د مخالفینو تعداد بیا هلته لوړ ده او له مرکز نه یعنې ګویا موږ سره په دې برخه کې همکاري نه کېږي دا استدلال یا دلیل د منلو وړ ده او که نه زپه دې حکومت کې هیڅ وظیفه نه ده نه د چا معاش راکوي نه وظیفه په شکل لرم نه شوبه په شکل لرم او نه د چا ګریوګان یم سبب شي چې تویمه په دې باندې کې ومنو کې نه ومنو طالبان ډیره په شاعری کې په روزګان باندې ډیره په شاعری کې ویل فدی هغه خلک یوازې د دې لپاره په شاعری نه کې چې لته سیمې شې سیمې دي د تا غټ کاروبار دی هغه به ونیسي هغه د دې لپاره چې دا خلک ونیسي دا خلک اوس ونیسي چې د دوی تر تاثیر لاندې راغله دا خلک د دوی سره په سپوب کې دی یوازې دلته نه په ټول افغانستان کې دا خلک جنگیږي زموږ خلک غریب خلک زموږ خلک کاروبار نست زموږ خلک ګره بیچاره خلک یې هغه مجبور مکلب کې طالبان د دې لپاره چې دوی د خپل ځواکونه کوي کې چې د خپل انساني او بشري قوه کوي کې د دې لپاره طالبان دغه سیمې او دا ساحې ډیر نیسي روزګان یو غرنی ولایت اکثره خلک د سواد څخه محروم پاتې دي سواد کچه پښکې ټیټه ده بهترین د ملا خبره بهترین د خان خبره بهترین د ملک خبره تر ډیر شته تاثیر کوي د موږ د لدونکو د ټولنیزو پانو کې هم یو نظر هم دا و کنه چې هلته اکثر هیت قوي ایماندار کسان دي او امریکا او امریکایي پلوه حکومت د منلو وړ ورته نه ده امریکا او امریکایي پلوه حساب کنه وای کای وای داسې نه وای چې د نظام په زدوی درېدل نو بیا له کدي ساتو ولې ځای وکاو کدي ساتو خو دغه امریکایان سره دغه کارمان سره په کې خدای پاک شهادت قبول کړه د اصل بریټ سره خوراغي له تراخي خدای ځای را کپل ځایو زو مرکزی حکومت نه د ګرځي سپا وخت روزګان ته توجه کړی ده نه په وڅ کې کړی ده او دا به سوچتا وله ولایتي چارواکي د سوي ولایتي چارواکي د شنس کې ده چې په دې ګډو شانو کې برات وخت چې ارڅ په مجاړل دي زو هم خدای مرکزی ادارې سره شریکه ک کنات ورک په دې کې په دغه الاتو کې لکه اوس چې سیاست خو ما څه غزور زید اجرې کړي چې حکومت طالب راغلي د خپل خطا چولې تر غزه باندې ولاړیاس دا اوس د روزګان خلک چې دا برنامه ولید زموږ ته سیده ځغ باندې د شمال خواته تقریبا د شمال جنوب خواته د مرابا د سرمغاو په ساحه کې تر چنو پورې دا کمر باندې تقریبا د مرکز ترینکوټ 100 کیلومتر لري او خپل د کوټوالو خواته 100 کیلومتر 15 کیلومتر لري د غرب خواته د چلونګر په دښ باندې هغه کمر باندې او دلته راځه بیا د شرق خواته چې راځي د المخطول او خواته دې طرف ته چې بیا راځي چې دغه کپتلخانی کې عادت د ماندو ته وای د کپتلخانی د دې پر دې غړ باندې ته کمر باندې هلته کښته چې شواسي د غرب خواته چواتسي د پایناوه او ته وای هلته په سرخوم کې وو دوی پوسټي یغه په داش باندې اکمالات کې بیا په مابین کې طالبان په تالانی او په دې مونږ کې چې تالانی کښته په دې مونږ کې چې د رمشا په برابر باندې ته به سبا طالبان خبر مې هیر یو اړې کړه دا به وو روچې لیدونکو هم په دې اړه څه نظر لري سید محمود الدین مسلی صاحب موږ سره پلی کړم مسلی صاحب خوش آمدید مهرباني السلام علیکم جپاتک علیکم السلام سلام علیکم شما بر میمنه تان علیکم السلام برکات ای ملت مظلوم افغانستان سلام ما بر از ما حادثه غمناک حادثه بسیار دلخراش دین روز بر ملت مظلوم افغانستان تسلیت میگم هر کسی که در افغانستان شرایط آورده و طرفدار ادامه این شرایط است ما از ذاتی که آسمان زمین پیدا کرده ما آرزو دارم که به مو جهنم وصلش کنه که از حال دل زی ملت با خبر شوه الهی آمین ببینین استاد محترم این ملک شما دیدید این روز ترامپ خودش علنی گفت که افغانستان جایی است که در اینجا لابراتوارها تطبیق میشه جای تطبیق لابراتوارهاست علنی برای ما گفت اما کسی که 18 سال از این ملک در داده خب ما برای زی میگم رو به وجدان این ملک خود تو در دادی این لابراتوار خود تو این ملک ساختی تو دیگه یک لکه 30,000 خواهی تو دریجت که نکیدی به خاطر چی؟ این ملت نام نداره این ملت به حاله خود خوراک نداره تو دیگه یک لکه 30,000 یک لکه 40,000 خواهی تو پیدا میکری به خاطر چی؟ برادر مدرم جبران سه مدرم ای اشرف غنی ای کسایی که مدر افغانستان هست اینا خود یا ادامه جنگ میخواین خود یا بمی دستور آمدن بمی برنامه آمدن
ما امروز پیشنهاد بر از مردمایی که در افغانستان اهل خبره و نخبت هستند، نامزدهای انتخاباتی به نام هستند، ما برشان میگم که انتخابات تحریم کنید. او برادر منطق داری دکلیت کدام علیه موجود است؟ کدام انتخابات؟ اگر اشرف غنی در رأس حکومت است، این بفهمید که اشرف غنی این انتخابات افغانستان نیست، این انتخابات اشرف غنی و تیمش است. هر کدامتان به انتخابات تم میگیره خود معنای خود بشید. بله بله. اگر شما میخواهید افغانستان از یالت برای همه تان دلیل دفیست هم بتین ببینید نتیجه انتخابات. ما برتان میگم مدت افغانستان بشنوه. خب مسلی سب بله سب انتخابات 8 دوله که بادر افغانستان کردین چیه؟ بله بله مسلی سب ببخشون با عرض معذرت. بله سب دقیقا موضوعی بسیار مهمی هستن. دقیقا هر افغان همی تشویش دارن، هم از لحاظ انتخابات و هم از لحاظ مسائل امنیتی. امروز خصوصا بحث ما در مورد ولایت اروزگان هستن که از 3-3.5 سال بدین سو بعضی ولسوالی ها، حتی بعضشان نه تمامی ولسوالی هایشان که اوتک سایبرشان میگن، در معاصره هستن و حکومت محلی و حکومت مرکزی نتوانسته در 3-3.5 سال 4 سال همین معاصره را بشکنن. خب او جبران سه محترم نخیره برات نگام، موضوع افغانستان تنها موضوع فرینکوت نیست، تنها موضوع اروزگان نیست. سر تا سر افغانستان این جنگ اجرا داره، ادامه داره، این جنگ خاموش نمیشه. حالا برادر اون بابا رزمی آدم میگه مگر تو طرف داره طرفدار صلح هستی؟ در قلب در زمین است اصلاح رحم وجود داره، اخلاص وجود داره. خب برادر وقتی پولیس تو بمانه در افغانستان اعلام کن که بین یک برادر زمین تا این طریق که شما بگرد جمع شوین چرا این کار نمی کنن؟ تو برادر یا به خاطر همی خاطر فوجی بچدن به خاطر دی که بزرد بکشن، در دل دی مردم رحم وجود نداره، این مردم به خاطر قتل دی مردم آمدن. تشکر مسلی صاحب محترم، نظر شما را گرفتیم. دیر ازیت من نکم مسلی صاحب، چه وقت لمون سر دیاری که ونی ولاو دقیقا چنی افغانستان پر ستون زبانی مو کل نظر را سر شریک را. یا با خبر خود دقیقا چی رکتی ها ده که آغا دی کابل دی انتحاره و مسئله و سی او یا دی وردگ و دی بمباره و او یا دی ورزگان دی ماسره او یا دی تورتا دی شمال دی دایش دی انتقال او دی نخطیس که دی دایش دی هستی دی جوره ولو او بلاخره پتول حیوات که دی جگری او دی نامنه و مسائل دا خود رکتی ها هم یه وعده ده چې جګړه باید دوام ولري او هغه موخې چې دلته ستر استخباراتي کړۍ او استخباراتي چینلونه لري هغه باید عملي شي. نو د اروزګان او د هلمند او د مزار او د دایکندي او د نورو ولایتونو ناامنۍ فقط همدا مسایل او د دې تر څنګ بیا نور مسایل لکه د نشه یي توکو کاروبار، د مافیایي کړیو حضور دلته، د مونږ د سیاسونو کمزورتیا، دا یې لاملونه دي. هوتک صاحب دقیقا چه کلا چه وست پورا نمینو یا با دمرست غختنه کی که او یا با دا مسئولیت بری خودل کی که اروزگان که پتی اطلا سو کلونو که دغسی یو چم منگ نخ و نمونه لرو چی گویا یا حکومت سخه دمرست غختنه کری و حکومت دیتا مجبوره کری وی چه اروزگان تا پام لرنه و کری اروزگان تا پا جگری ببرخه که نور اضافی سر تیری واسطه ای او یا دیر عبرو مندانه خپل چادر پوگی چواله او دا مسئولیتی بری. یا دخمه مشکی دود ندهی او داستانه ولی دا غزه سخه یو څوک راځي دلته په مثال چې وظیفه اخلي هغه د نورو ولایتو خلګم وایسته کوي، بلم وایسته کوي، په وکیل پسیم ګرځي، په سناتور پسیم ګرځي، او دا خلګ چې څوک لري چلته وظیفه پیدا کوي پیسې هم تاواني کوي، نو تر څوک لري چلته وظیفه پیدا کوي نو هلته تیاره دشته لکه غوا چې دوی ته لنګي، هلته تیار امتیاز دي، هلته تیار کاروبار دي، هلته پلی پیسی پشکی اخلی. دا خبر خو په صورت کې ته یې نسته چې دوی یو څوک په ټوپو وژه کشیږ دي، یعنی دا که سړی فکر وکړي چې په نورو ولایتو کې یا په نورو ځایو کې به دا تکرار شوی وي، خو په اروزګان کې دا خبره نسته. دلته اوس په وایسته باندې یو د بل پر وژو باندې پورته کېږي چوکۍ ته، یو د بل په سرو باندې خیږي چې اوس پیسې پیدا کړي، یو چوکۍ پیدا کړي، یو ته په ساته لاره خلاصه کړي. دا خبرې په صورت کې ته یې باندې نسته. بل غم په دې باندې زموږ مه د کابل میشته هغه خلک چې لاسرسی لري که په روزګان کې دي که په کابل کې اوسېږي، اصلي غټ مسؤلیت د دغوم دی. ولې فدې یو کوشش کوي خپل د چینل سړی مکرات کړي پر والي فشار راوړي، بل سړی کوشش کوي پر قومندان فشار راوړي، خپل د طرفه څخه سړی مکرات کړي، بل پر امنیتي ملي باندې فشار راوړي، بل پر ریاست باندې راوړي، بل پر چش باندې راوړي. یعنی دلته چې دا اوسه ناسیم داسې نه دي چې دا پاره خدا خلک دي روزګانیانو دغه اشتباه کړې ده چې په مخه ورغلی دی، نو کې چابک خبرې کوي، نو کې چسب چسب ګډیږي، بس هغه خوش کړی دي چې ولا دی هم ښه خبرې کوي. دوی خو د زړه کویان خلک دي، اطرافي خلک دي،
بس ولا با پټوې په لوکړې د چا ولادې ما جبه ش خبرې کیدې شته کیس ګډې دي اول ورځ یې د ش خبرې وکړې اول اس زوی مړ زو عمل یو ګور پلا دی ګور نه کوي ګور چې دا وسره کوم خدا سره چې نن سم خبرې کولې پرون خو غل ودا سره د جې کاکا غلو دی غلو د ماما زوی غلو لاله غلو ابل غلو یو د بل په ګناه خدای نه نیسی مرګندا خو مرز دی د ویروس خو هغه ماما راځي په کور کې خوري ته کیسه کوي چې کاکا که خدای غلا داسې کېږي چور داسې کېږي پساد داسې کېږي نو خو دغه سړی دغه بوګرافي نو کې وګوري دا په بوګرافي پسې نه کته کېږي هر سړی خپل شناخته مکرري هم یې په ولسوالیو کې مکرري هم یې په ولایت کې مکرري فشار دی والی و کماندان و رئیس امنیت ملی و یا نور مسولین هغه چې دوی دغه حالت وګوري چې ورور د خپل ګناکار اجر اخیستې دی خپل بد سړی اجر اخیستې دی دلته داخلوي هغه بل ته وګوري چې ورور تا خپل بد سړی اجر اخیستې دی دلته داخلوي هغه بل ته وګوري چې ورور تا خپل یو بد پیل یو بدکار سړی اجر اخیستې دی په دې ځای کې مکرره دا وسه غوبل دی هغه هم دغه حساب وسه خبره نه پیرسات پیدا کولای شي نه خاصت په ګرځي چې می شوړو خلک د خوان خلک ونی کی دغه مشران یې کړه خوان خلک وای ولی بدغه سین مشکلات وای بیا هم دغه مشکل ټوله ولسته د دوی وای ولسته راټول کوم ولسته خپل سره راټولې ولسته خو چې څوک ژغ په وکی راټوسه ولسته تو خدای کې ته پیژنې شو سره یو بد سره تو خدای که تاغه سړی پیژنې رشوت خور بغیر رشوت خور تو خدای که تاغه سیبګر غیر غصبګر پیژنې ته خدای خارج نه کړی خدای دغه وطن خلګي خدای دغه ځای خلګي په اونځ از مدد کړی دا بیان نه ته ولاړې واغه سړی ته نو دا مشکلات ډیره هدا پر پولیس کې چې اره انتخاب په پټو سرګو کړی دی بس مطلق د خلکو په وو یا په قرانو باندې تکیا کړی دا او دغه په خبرو باندې باور کړی دی ته غلط نه ولاړې تمام اورز غم دی تمام اورز اجر ده زه تا ته وایم په ټول افغانستان کې دا د ساسي د ټلویزیون د لری دا اعلان کوم فکر په ټول افغانستان کې تر روزګان خلک د روزګان په رقم په تکلیف ځای بل وو په ټول د دروج ولایتو کې کابل ولایت دغه په تکلیف لکه روزګان چې دی زه سردنن څخه دغه میډیا او ټلویزیون څخه توبه باسم نور نه د روزګان ژغ وچتوم نه د افغانستان ژغ وچتوم هیڅ خبره نه کوم زم کوته کښینم پښون زبیا خبره نو ته کوم په هغه حالت کې چې موږ روزګانیان په ټول افغانستان کې هیڅ ولایت نه دی هیڅ ولسوالی نه ده د مرکزی حکومت بیا هم غافل پروت دی زه راځم د څه خبرې ته ما دای ونه ته ما دلته شورا جوړ کړ دا مشکل بیا هم یوازې دا نه دی چې په مرکزی حکومت کې خو نو زموږ د بیغوري څخه د غلط درولې دي سید دی بن بیغوري بیا موږ هم دغه ځین ډیر اندازې پوری بیغوري کړی دا په دې کې ما دا ته د نن څخه تقریبا څو میاشتې مخکې دوه واره شورا د روزګان په اړه جوړه کړل هیڅ مطلب قسم در ته قسم په خدای کې مې پښې درلودې بیا دغه ماسې وشي د روزګان ږغ اوچت کړو په خدای دې مې قسم درته اخلم که شل کسه دغه غونډې ته راتله مشرانو وکیلانو سناتورانو دا شان څه کوي هغه بیخي نه راتله هغه خو بیخي بل حساب ولي په خدای که دلته راتله دغه چې اوس وسیم هلته شل کسه او دېرش کسه په خدای که کولی شي وایي ما ته پلانکي ژنګ وخلی دي چې مو وځه ابل وایي پلانکي ما ته غاښ چی کړی دي چې مو وځه ابل وایي زه وروره کولسم سبا ما دا خلق نه پریږدي ما ته بیا په بل ځای کې تاوان رارسوي وایي تا پر ما باندې انتقاد کړی دی زه وایم مشکل هم دغه ځای نه دی خلک په ټولو ټبلو باندې تقسیم شوي دي داسې د بدبختۍ سره مخ یو په موږ کې یوه شی ډېر برکت کړی لکه اجرو د خبرستانونه نه دي یو داسې برکت کړی دی هغه زړه اجره د پلار نکاح اجره ده چې راسي وی پېژنې یو ګورې نه پېژنې ته فکر کوي چې دا اوس نوې اجره راغلی ده میاش په میاش باندې چې وګورې دغه خلک په شهادت رسېدلی چې وزایدان شي پولیس په شهادت رسیږي امنیت ملي په شهادت رسیږي ولدی ملي او د خپل نور ولایتو ته وړي او د سیمې ملکی خلک هم خلک په شهادت رسول کیږي ځوانانو شمیرې او مشرانو زنانه او مدانم په شهادت رسول کیږي هغه بچراشه پاجره کی کوي هغه بچراشه پاتیا ده هغه بچراشه غم دی یعنی روزګان په ډیر بد حالت کې دی د مرکزی حکومت څخه موږ غوښتنې هم دغه ده چې یو لږ په زمیر کې یو لږ حرکت لري د خدای مې تو ګوري په دې روزګان ته خو توجه وکړي دا روزګان خو انسانان دي دغه سي ژوند دي دغه زندګي تاسو څه وخت په دغه تکراری چیرو باندې حساب کوي دا خلک خو نه سي تر راوړل دي خلکو که خیره جوړول شي خو بدون کله به جوړ کړی وي تاسو چې حساب کوي تاسو ګوشه کا پوت کې اله فلان کې راځه ما ته پیژنې وره دې موږ نه پیژنو دا شروع کچ تاسو د روزګان د خلکو د غږ د اوچتولو لپاره په کابل کې یو شورا جوړ کړ یو نه دوی شورا یو جوړ کړ په خدای دې قسم ته تاخه مکشل کسه د روزګانیانو مجري ده ته غټو میدان او په فیده او پرم ژوند ته خلک خبره هم دغه لکنه وای چې ماشوم ونه جوړي نمور ورته تاینه ورکوي تاسو روزګانیانو خپل ستونزې له حکومت سره یو ډول نه دي شریک کړي چې حکومت مو خبر په دې ځای کې ده هغه څوک چې واقعیان خو اوس اته په خلنایوي وي زم لاسابې اته په خلنایوي وي چې زه هم د زیات عمل مصرف پر تلاقي
وی ګوریز موجود ده نور خلق وو ده ده دغه چې د مشران په نامه چې دي دوه خلق عمل پر تل کی دوه خلق د ځی وطن ته سره بل متر مو کې چې کم یو په څو څو تر کولای شي دا و متر دی کنه کني متر دی دوه دی کې یو نیم متر دی دغه وز دغه اندازه باید پرسی ګازو باید باید معلوم شي د دې خلق تا خو د تصیید شب شب به پیسې بدري ما ورو دغه سن خیرنه لنګي بنی تړ یا فلش بیچاره کلو کې بنی دې تر اخلي موټر به جوړ وي الټ به جوړ وي په کالو کې وي کټ بوټونه به په پښکړی خود به په ورکه می جره به ځمنځ کړی غوړه کړی به تبشناخ سر لري مرګن سړی الته یڅوک نه دی الته که یڅوک وای نو خو تغییر به راوستي وای یی پراغو خل ګوژاغو کې اخ سره وای مو سی تر غټو تر میده پرې دځي وروه مو سو د حکومت پر دې ځای ساده مې څخه زده اعلان کوم چې دا د ګوت په مخ باندې جره ستبریتون په پلس دځي وای مو سات سړی خپل په منځ کې وګوري خلک پیدا کې د ټول ولایت په ساته او ته یو چې وروره پنځوس کا ستاسو غوړ پنځوس تاسو غوړ سل تاسو غوړ سل تاسو غوړ د دې خپل ته جماز مده چې بار به موږ لار سواله ته خپل وزن به راته معلوم شي غاز بار به راته معلوم شي چې څو نس وڅ لرو مرګندا چې هغه خلک چې هغه دوه نفریز دي هغه نه مخ په چوکي کې ناسي هغه سل نفریز چې هغه ولته شاته نه دغه چا پښتنه نه ده کړی ای په روزګان کې مغه وکی خلک پاتې دي که په روزګان کې وکی خلک نه وای پاتې د غلطه سره موږ نه مخامخ کېدل و هم هغه غلطه پلیچرخه تربیه دی ته د روزګان دته خو یو سہولت ست دته خو انټرنیټ ست دته خو فیسبوک دی پاله دی دته خو دی ژوند نو چا دی پاله دی کلینیک دی برابر یو خو یو پښتنه در باندې کېدلای شي البته خو دا شان چې سړی فکر وکړي چې د ژوند یو ارکی سړی په پړه کولای شي هغه شي نست نو دا چې نیو پکښ کې نو روزګان نه دی دا خو یو هغه روزګان دی چې ما څنګه شپه ورځ پکې دیری ما څه دغه د فار دی چې انسانانه ژوند دی اوله درجه خلګه کابل ته غلی دوه درجه خلګه یلمند او کندات ته لږ پکړ درې درجه خلک پاتې دي چې هغه بشړګان نه د ماشام د لری نه د سر لري لري هغه په غزا وی کې پاتې یاله چې څنګه ته وخلې دی دغه خو هم بم وزب شکم شله د اخوا سخم به دغه طالبانو انتحاري و ترسته وي بمان و ترغه جواب شکم شله بس هم دغه اقتصادي خو ته مرګ اخوا ته مرګ دروت خرجه خرابه ورسه و بیا به تراشاته سه دروت خرجه دغه د سړک د غاړي کورونه اوار ک بیا به تراشاته سم بس دغه کیسه ده لکه د بدمی ورکی دوه کشکا دوه کشکا زه هم کداغه خلک د مرکزی حکومت یو لږ زړسوی لري زړه لري په دې روزګان نه جوړه وسوځي دا د ولسوالۍ لاري دا د کندهار د روزګان تر مابین زړه ته خو یو خلاص نور که صحه خپل په ولسوالۍ کې نشي پراخ کولای دا خو وکه چې مریض راسي اوس تقریبا چې یو سړی کچوري ته کې زوته چنار توت او کجراوت دغه ولسوالۍ ته چولار چې خپل بازارې کې یو کمانډانټ هغه په څرخه کې کواله ولې کې ما چې حکومت کې ملکی کړي ونه چبکه ملکی دي کړي ولای نه پریږدي طالب دغه ځای به یاري حالت حالته به بیا نه شي بیا بازارې کې تقریبا د لس ورځې کار به په دوه میاشتې بیا نه شي راوښتاله بیا وراله دلته دغه ځای سبیا ته را پیدا کوي بیا به کندار ته وړي یعنی که سړی فکر وکړي دا کم دی دا ځکه چې وتاه کله که ساته چې به جنو ساته چې وتاه کې بیا به بیا په دروازه وته درېږي ته به صاحب خپل به درېږي واشکې به کټه کې بیا به دی راپوته کې نو نه شي راپوته کې دا د خلک بس هر ځای ایرو سوالي ته چې واچو ویل که ساته چې واچو مرکز سن کوټ ته واچو ویل که ساته چې واچو موږ وای موږ دغه ساده حالت سره راو بایسي خو موږ انسانانه د ژوند کولو هاتلر په افغانستان کې غټو قرباني موږ لوزګانانو کړی ده که موږ نه وای خدای دیموکراسي دا چیرې و ده پتلون سازي و ده دیموکراسي سازي و ده شي خو به چي نه وای لمړی درجه کابل تر غلی بیا دوی نه درجه هلمند او قندهار او د اړوندو غل عام نو سیمو ته ځنونه رسولي درې درجه پاتې دی پروزګان کې ته به خبر ده چې درې درجه غږ نشي پورته کولای او د غږ دی پورته کول او جرأت هم ورسره نشه خورا زیات غیزمن دی له هر حالت خو بیا چاره دی نو سیمهیز حکومت هم غږ نه رسیږي سیمهیز حکومت ماته ویل دغه ثاني یو څه کسان هغه خلک چې نه کې روابط برابر دي په کندهار او په کابل کې مناسبات سم دي او هغه کولای شي د کوم په نامم ژغ کولای شي په بل نامم ژغ کولای شي د مشر په نامم ژغ کولای شي د چرخول ولا غیر چرخول ولا په نامم ژغ کولای شي دغه خلکو ته څوک بس نه کوي دغه ګټو ته بس نه کوي نو رحم خلک خو حکومت یې لیدل دي ولا نو که څوک په پښځړې که څوک باندې کوي که څوک چپکې نو بیا څوک پښتنه د پښتنې سره به چیرې نو خو پښتنې سره به وکی نهسته دغه اوله درجه او دوه درجه چې ما د ټول چې دغه لیري ونږدې تللې دي دا د ګیره فاره نه لیدل چې لته په میاله پښه راغلي دي کم خلک به په میاله پښه راغلي سره په مجبوري پښه راغلي دي زه په جراوت کې بغیر ورونه ما چې یو څل شل جریبم ځکه زلرم نو زه تر ازم د بل د کرایې په سره کړم چې زه په کرایې نه سم پیدا کولای پوتو ښته زغلم نو مزورا چې شته خو نه می پلار بارڅو نه می نه کا بارڅو د پلار می ملک زه یې ورونه می دغه کوم لنګوټم د په سر کړی ده الته د قومي مشرتوب
باندې په پنامه باندې ناشې اله د خلکو بریکړو ما چې بیرانیم خلاصو خدا ترغلی خدا بل په امسایه په سره کې پراتو یا بل راځي جواب هم راکې چې روړ بار څو بل لال باندې لرس دا خود مجبوریت شي دي چې دلته درغلی دا په دې لپاره موږ نه درغلی دلته په میاله بچ راغلی که کابل خوند راکول خوشال کاله بعد بس ما پلا راغلی وای زمانی کبر راغلی وای موږ خو به دې نه راغلی چې موږ ته کابل خوند راکې موږ خود مجبوریت څخه راغلی ما ته ویل چې زه یو مریض دغه ځخه په څلور میاشت په پنځه میاشت اجل مریض کندهار ته نسم نکلوالای نزوی نکلوالای سم نه د کاکاز یو ولی وایسه د ویلایچ شورا تقریبا یو د ورځ رئیس پاته سو بل ګناخ نه پغه ځکه مان نه کړی یعنی زما د سد وسخه ډیر لشه انس ولای سړی مالې می په دې باندې وزړوی طالبان ټول ول داسا ماشت از مشر واده کړی و چې نی ماشت کوم ولیرانه طالب په دغه مالیم صاحب په دې باندې تقریبا د نن څخه یو میاش مخ په دې باندې وزړوی په فشا زړولی مړې کی په فشا زړولی دوی ورې زړی دی ول تاسو ما سره د ماشت واده کړی و راجن کی حالت خدای شي حالت نه دی دا کړه دې ځای چې موږ ته ګورو که او بل بیا د ولسونو ملامتیا په دې ځای کې زه هم خلاصي سره یو ځای شو کله که د مشرانو په نامه ته خلک په مخ کې دی واکین ک بیکاره مشر دی خو په ماجد کې سره کښینې دا خبره خو زیرا وکړي سړی دا سړی مرتبدر نه کړی دا څه کوم چې لاره مخ درې وي یو پلاوی وته وای شو سړی بیا بل ته وای شو سړی بیا بل ته وای شو سړی ته دغه ځای ترغه ځای چې بلار چې دغه جوړه کړي دی غوسې دی بل شو شمپو مونپو کاری بل ځای د ترجمانځي ته راځي پر زغلی وای زه د پلانکی کوم مشر دی مې زه د پلانکی سیم مشر دی کوم چې دغه مشرتوب ګټ نه کړی ورو خدای است کړه سایه څه واکین هغه مشر تکه چې هغه ستا په نمایندګي خبره کوي ستا په درد باندې خبره کوي ستا په خوښ باندې خبره کوي دا چې اوس ماته نه شي ماته کوي موږ ته څو پیسې راکړي چې د روزګان دغونی باسکو زړه کې چې شته هم د روزګان اداره خو به د کوم مرکزی حکومت خو به د خو دوايي به خیر خیریت دا خدای دې چې زړه مو خوږیږي دا خدای غدې چې دا وجدان مو اجازه ده نه راکړي چې هغه واقعیت ونه وای مجبور مو کلب چې واقعیت به وای دا که چې خو به دې کنه به هغه واقعیت به وای روزګان د نور ولایتونو لاړخ نام نشوي کنه نور ولایتونو د روزګان لاړخه تاسو مخکې ویل چې یو له هغو ولایتونو شمیرل کیږي چې طالبانو اصلي استاو مرکز ګڼل کیږي زبم دم لا برادر خو چې اوس په کتر کې ناستې د مرده ولسوالۍ د جراوت تور نازوین لا سور نازوین لا ملا مادومار خپل خپل ملا دادیلا خپل خپل ملا فازل خپل خپل یعنی ملا باس خو دغه سیاتمی وزیر چې وسن می دی دا دی احمد دی محمود دی ملا رضا کې دی ملا شفیق خو دی اجبودو دا کې دی دا غاټ امید چې ته فکر وکړې دا ټول مرکزی نقطه روزګان ټول افغانستان تقریبا دغه 80% خاورې دغه ځاخه اداره کېدل اوس بالکل اوس په دې کې څه ویلي اوس په دې کې څه ویلي چې موږ په ټول روزګان کې یو مشاورت دته په مشاورت په حساب کې مشتنه دي هدف مو دا نه چې اوس هم د طالبانو مرکزی هسته شمیرل بي طالبان کوشش کوي ما د ټول هغه د جده فاره چې دغه خپل ملګری زیات کی هغه د جده فاره چې دغه ساحه ونیسي هغه دلته بل شي نه دی په کار دلته نه کړت خرڅيږي دلته نه کوټوبه خرڅيږي هغه د جده فاره چې دغه ساحه ونیسي خلک اکثره تعلیم ساتي چته دا خلک غریب دي بیچاره دي کاروبار نسته دغه دفعه چې دغه خلک راوخی خپل په سپوب کې وجنګي مې په یلمن کې وجنګي مې په کندهار کې وجنګي مې په بارای کې وجنګي مې په نور ولایتو کې وجنګي هغه دغه دفعه حساب ورته کوي او شی بهترین نلته ملا او عالم او سپینجر انت بهترین دغه خبره شته تاثیر مشکل لري او خپل دغه طالبان خبره په دې کې شته تاثیر لري ولی په دې چې د سیوات او یاد په هوی کچ چته دا چې په چته خدا غلطه ولري موږ وایو چې یو لسونه یو شی کړی و جناب جبران صاحب کله غزنی لا په دغه زرګانو باندې خپل صاحب اصل راغی د غسیل چپراغی د غزه خلک سره یو ځای سونه ناری کړل نوړې ماټیک لاله مغه بغلت نه اسو خلیلی مغه بغلت نه اسو بلم نه اسو ټول خلک نه اسو د خپل ولسونو سره یو ځای شو ورو ده موږ دا نه زغملای دا تر څو وخت پورې وي موږ وایو چې موږ د زرګانو په بسل پساده پساده دغه رقم چې پات نوس کولای و په 200% خو به کولای شو چاره ولازمره ماره ولازمره یو ورځ مرسم خطر دی ته ما باندې چې موږ یو دوری کشي بل مدوری کشي په دې ما باندې حالت کې پاتې نو مسر مال میج نه مبر مال میج نه مخوش مال میج نه مو زګروي مال میج نه هغه تکلیف مال میج نه د مرکزی حکومت په مرسر ګرځي ولایتي اداره به زي خبره د توکم ولایتي اداره کې دشي بوزي کې دشي بوز د دې ته توان وتل دا خبره دی به وای چې سیده زبده ساحه وساته مرګن چې د مرکز سره کومک سره ونیسي په دغه تجهیزات او په دغه نیرو یا په دغه پرسونل باندې دا نه ساحه نیول کېده لایسي نه امنیت کېده لایسي نه ناغه منځکه طالبان د خوشی کوي دغه وش مش فکر کو طالبان ډیره په شری په دی باندې کوي چې روزګان دغه ځای هم دغه سنی وساتي او تر دې هم به طالبان کوشش کوي چې وای مخته مجبور شي مننه کوم بیا هم را وګرځو بیا هم درن ولیدونکو د فیسبوک په پاڼه کې موږ سره د روزګان د امنیتی وضعیت په اړه تبصری شریک شوی دی صحرایی هلک لیکلی دی چې الله جل جلاله دې رحم وکړي وطن تباه شو
بیا امیر حمزه ملنګ پکتیاوال احمد زیلی کړی دی چې بالکل دغستا خبرې سمې دي صحرایی الکی مخاطب کړی ده همدارز ګران پښتون ورور هم خپل نظر لمو سره شریک کړی ویلی چې وروزګان له بده مرغه هغه ولایتونو څخه دی چې مشران نه لري او د تعلیم کچه خورا ضعیفه ده په اقتصادي ډول فلج دی د کابل په نظر کې هیڅ هم نه راځي دا د ګران پښتون ورور نظر و له اقتصادي اړخ رښتیا هم د وروزګان وضعیت څنګه ده وګورئ چیرته چې دقیقا اقتصادي ستونزې اوسي نو هلته به مخالفین کولی شي ښه جذب او جلب وکړي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه او یا هم د تعلیم سطح چې پکې ټیټه اوسي نو دقیقا چې ډېر ښه کولی شي خلک او ولسونه هلته وغولوي دغه دوه فکټوره څومره د دې سبب شوی په ټول افغانستان کې زما په نظر چې زما لیدلې ده ولایتونه په یوه ولایت کې دونه ټیټه نه ده لکه په روزګان کې اقتصاد مو په دغه حالت کې دی چې نه ګمرک لرو دا خو مرکزي ولایت دی نه ګمرک لرو نه د بل ولایت سره کاروبار لرو نه تجارت لرو بس دغه دوکانو سره د کندهار چې موږ شی راوړ کیږه شی چې راوړ کیږه دلته دوکاندار او تناسي ده د کلی په خلکو باندې خرڅی ده د وطن په خلکو باندې د شی نسته چې د ترنکوټ څخه یا د ولسوالۍ څخه بیا کاروبار شروع دی د یزا سشان بایری جنور زایو ته زینځي هغه ولسوالۍ خپل موټر لري هغه د کندهار څخه وړي هغه د جس احیز خبروي بیا وړي و په خپل په وطن کې دوکانونه کې خرڅوي اوس بیا دغه ترنکوټ او ولسوالۍ د بازارونو د سکوت سره مخ ته تقریبا درې مو نسته پکشي کې ټول واړه د طالبانو صحیته ولې په دې چې اخوات امنیت هم دی اخوات سهم کې راخه دی بالکل اخوات کاروبار نه د وطن خلک ټول اخوات پاتې دي دلته په ولایت په ولایت کې یا په ولسوالۍ په مرکزو کې دا خو د کلاچو خلک دي د کلاچو خلک ټول خلک دي خلک ټول په وطنو کې دي کاروبار اخوات کې اقتصاد موږ دسی زیپ دی دسی زیپ دی سړی چې د ماشام ډوډۍ نه لرو دسی خو ډیر خلک څه چې په دسی نه چې لږ زه په ثبوت خبره کوم دي دسی ډیر خلک څه چې دا شلومبی و دوری خوریش پاپا کرد دیر زیاد همان نکم و تک سبب